बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम स्टूडेंट्स अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स په تیر کلاس کې مونږ خبره کړې و spotting of error based on adjective او rules for the correction of error based on adjective یعنی که چیرې په یو سنټنس کې adjective راغلی وي هغه غلط استعمال شوی وي هغه به تاسو څرنګه پیژنئ چې دغه adjective غلط استعمال دی او هغې د ټیکولو چې کوم رولز دي هغه کوم دي هغه تیر کلاس کې مونږ ټول سټډي کړي دي نن به تاسو ته زه یو ماک ټیسټ درکوم صرف د ایڈجیکټیو په باره کې یعنی تاسو ته به زه سنټنس درکوم چې پا کې کوم ایڈجیکټیو دي به غلط استعمال وي یا به صحیح استعمال وي تاسو به هغه ټیسټ کلیر کوئ نو سټوډنټس دغه د موک ټیسټ د ایڈجیکټیو په باره کې صحیح ده پهله نمبر سنټنس تھا he is more stronger than his brother. Number 2 sentence, little money is better than no money. Number 3, Ali is my older brother. Number 4, he feels sadly. Number 5, I shall stay at Murray for few days. Number 6, he is a worst student. Sentence number 7 का सही, my older brother is a teacher. सही है. Number 8, give me little water. Number 9, his last book appeared yesterday. Number 10, I have no further comments to make. 11, Aslam is the most kindest of our teachers. सही है. Number 12, he didn't give me some fruits. 13 देखिए, नूर जहान has the most perfect, ठीक है, perfect voice. नो स्टूडेंट्स दगा दे mock test for adjective 13 sentences दी ठीक था पता टोलो sentences के چې کوم adjective استعمال دي adjective په ټولو کې شته چې کوم adjective استعمال دي دا ټول غلط استعمال دي نو تاسو به اوس پین در واخلئ پیپر به در واخلئ په دغه دا سنټنس به درته ولیکئ او دغه adjective د ټیک کولو کوشش به وکړئ دغه به تاسو ټیک کئ صحیح ده نو که چیرې دغه ټیسټ تاسو صحیح که تاسو دغه ایڈجیکټیو کې غلطۍ موندلې او دا مو ټیک کړلې نو دا زه په ګارنټي سره درته وایم چې کوم ETEA NTS یا MDCAT یا د جاب دپاره چې څومره هټ ټیسټونه دي په هغه کې انګلیش پورشن به تاسو ډېر په اساني سره کولی شئ او ډېر ټوس مارکس به پکې اخیستی شئ خو بیا هم که چیرې تاسو دغه سنټنسز نشئ ټیک کولی د دې دپاره رولز استعمال شوي دي په دې فری ټیچر چینل باندې رولز فار د کریکشن اف ایرر بیسډ ان ایڈجیکټیو سپاټینګ اف ایرر بیسډ ان ایڈجیکټیو پارت 1 اینڈ پارت 2 دا رولز پکې بیان شوي دي هغه رولز تاسو وګورئ نو هغې رولز په بنیاد باندې به تاسو دغه سنټنسز ډېر په اساني سره کریکټ کړئ نو کوشش وکړئ پهله دغه ټیسټ تاسو کلیر کړئ. تھینکس فار واچینګ.